د پښتون حق ته پنجاب کې نامنظور نه وایي دې نامنظور چغې نامنظور جوړ نشي د پښتون حق ته پنجاب کې نامنظور نه وایي دې نامنظور چغې نامنظور جوړ نشي خوددار سړی دی په لاهور کې دکې مه ورکوه سبا د دې پښتون نه تاسو ته ناسور جوړ نشي د خپل ټوپک او میزایل نه به د زړه تور کړمه خدای به در یاد شي که دماغ کې بدماشي ولیده د خپل ټوپک او میزایل نه به د زړه تور کړمه خدای به در یاد شي که دماغ کې بدماشي ولیده د خپلې ناوي سره لاسونه به مزه در نه کي که د منظر وینه د هسکه په تندي ولیده درد د مینې د کم مرګ ته قریب ورو له علاجه مې لا سخلي طبیب ورو خو کوي را باندې دم د مینې زر چې کوي راته خبرې حبیب ورو السلام علیکم ملګرو زه هایون یم یو ځل بیا د هایون ټي وي نه تاسو سره مخاطب یم څنګه چې تاسو ته معلومه ده مونږ دغه ادبي پروګرامونه تاسو لرو او ادبي شخصیات تاسو سره مخاطب کوو نو دا پیژندلې نوم دی د دنګلو د چا نه پټه نه ده دې مونږ سره مرکیم شوي دي او زمونږ د چینل نه علاوه بلا چینل دی له دروازې زی راځي د دې انټروډکشن هغه پیژنګلو هغه شوی ده منظر صاحب پیژندلې نوم وتلی نوم د الفاظو جادوګر د میډیا ښایست نو غواړم چې بس د هغې نه ډایرکټ شعرونه منظر صاحب خپل پروګرام کې راته هرکلی ویم او بیا بس ډایرکټ په شعرونه راځي ډېر زیاته مننه وزیر وروره الله دې ښه ساته الله دې ژوندی لره ستاسو راتګ ما لپاره ډېر د اعزاز خبره ده چې په دومره سخته ګرمۍ کې تاسو او راغلي یئ زما خواته او غالبا تاسو سره زما د درېیم پروګرام جوړېږي که نه نو الله مو ښه ساته چې راغلي یې مونږ ته مو قدر راکړی مونږ ته مو اعزاز راکړی دی ستاسو له دې کیمرې برکات دي چې نن مونږ خلک په د افریقي په ځنګل کې هم پېژني او د وزیرستان په سر کې مې هم پېژني او د کراچۍ په سر کې مې هم پېژني نو دا د دې کیمرې برکات دي نو الله مو ښه ساته را به شم خپل کلام ته دا وړومبی کلام زما یو ملګری دی په دوبۍ کې شازیب ته به دا کلام ډالۍ کړم ننګیال صاحب وایي چې ورېدو د غر په څوکه باران ویریدم چې ورېدو د غر په څوکه باران ویریدم چې ملګرتیا ورسره وکړه طوفان ویریدم دستور د مصر په بازار کې ډېر خراب ووتو چې د یوسف قیمت هم شته په جانانو یریدم دستور د مصر په بازار کې ډېر خراب ووتو چې د یوسف قیمت هم شته په جانانو یریدم یاره د مینې جوارۍ نه دې راپاڅېدمه دا زه ملنګ اخر په کوم یو تاوانو یریدم یاره د مینې جوارۍ نه دې راپاڅېدمه دا زه ملنګ اخر په کوم یو تاوان ویریدم زه به څو ورځې پس ګټلی جنګ بیلم ملګرو زما وکیل چې ورکولو بیان ویریدم زه به څو ورځې پس ګټلی جنګ بیلم ملګرو زما وکیل چې ورکولو بیان ویریدم زم چې د وخت بلال اوده خو چرته نه دی پاتې سهار چې کلي کې ونه شو اذان ویریدم زم چې د وخت بلال اوده خو چرته نه دی پاتې سهار چې کلي کې ونه شو اذان ویریدم اعتباره دا خو دې په ما څه عجیبه کار وکړو ناستم د خپلو وروڼو منځ کې په ځان ویریدم اعتباره دا خو دې په ما څه عجیبه کار وکړو ناستم د خپلو وروڼو منځ کې په ځان ویریدم هسې ما ویل چرته زیاتې چا سره نه وي شوی داسې بېواره پړکېدو چې اسمان ویریدم ډېر ښه سره دا بیا ووایه هسې ما ویل چرته زیاتې چا سره نه وي شوی داسې بېواره پړکېدو چې اسمان ویریدم ما سره غم شو چې د پیغلې عظمت کم خو نه شو میلاوېدو چې پیزوان دومره ارزان ویریدم ما سره غم شو چې د پیغلې عظمت کم خو نه شو میلاوېدو چې پیزوان دومره ارزان ویریدم د ویرې غلې د ظالم مخې ته ودرېدمه ژوند خو مې بچ کو خو په پاتې ایمان ویریدم د ویرې غلې د ظالم مخې ته ودرېدمه ژوند خو مې بچ کړو خو په پاتې ایمان ویریدم دومره اسان مې د ناموس میدان ګټلی ورکو دا زه سرباز اخر په کوم یو افغان ویریدم او ټولې خبرې د منظر سره مشروط مه کوه بهلات یې خوند کړي خو د کور په سامان ویریدم او تاسو خو مارو لیدو تاسو رنګینې ولیده تاسو خو مارو لیدو تاسو رنګینې ولیده شراب بهیر کې که په ما کې د مستي ولیده ژوند خو ما تېر کو چې خندانه مې دردونه شنه کړل په تاسو مرګ تېر نه شو تاسو څه ځواني ولیده روټۍ مې خوا کې وه خو لاس مې ورته نه رسېدل د خپل غربت کې مې دا کومه خودداري ولیده چې ګنهګار نوم نو خدای به راته نه یادېدو اوس به جنت ته ځم چې ځان کې مې غلطي ولیده ډېره مننه چې ګنهګار نوم نو خدای به راته نه یادېدو اوس به جنت ته ځم چې ځان کې مې غلطي ولیده اوس رانه خوند ټولوي اوس مې مشغولات وجني زما په ویر کې هم د خلکو موسیقي
ولیده ډېره مننه اوس رانه خوند ټولوي اوس مې مشغولات وجني زما په ویر کې هم د خلکو موسیقي ولیده تاسو چې نه دردېږئ تاسو ژوندي نشئ کېدی مونږ خو دردېږو مونږ خو ځکه زندګي ولیده د تکبر بوتان به سر د پاسه خدای ومني که زما په تریو تندي کې ګستاخي ولیده د تکبر بوتان به سر د پاسه خدای ومني که زما په تریو تندي کې ګستاخي ولیده ډېر کبرجن به ملامته ولی باغ ته راتلل ما د ملنګ په آستانه کې بادشاهي ولیده ډېر کبرجن به ملامته ولی باغ ته راتلل ما د ملنګ په آستانه کې بادشاهي ولیده د خپل ټوپک او میزایل نه به د زړه تور کما خدای به در یاد شي که د ما کې بدماشي ولیده د خپل ټوپک او میزایل نه به د زړه تور کما خدای به در یاد شي که د ما کې بدماشي ولیده د خپلې ناوي سره لاسونه به مزه در نه کي که د منظر وینه د هسکه په تندي ولیده ډېره مننه چې ډېره مهرباني چې د سترګو جنګ راټولوه رانه باتور جوړ نه شي د سترګو جنګ راټولوه رانه باتور جوړ نشي اوس پړه د تورو زلفو دار مانه منصور جوړ نشي ما اورېدلی دي چې عقل په ټکرو راځي دا چا د سترګو تیرو بیر زما شعور جوړ نشي د پښتون حق ته د پنجاب کې نامنظور نه وایي دې نامنظور چغې نامنظور جوړ نشي د پښتون حق ته د پنجاب کې نامنظور نه وایي دې نامنظور چغې نامنظور جوړ نشي خوددار سړی دی په لاهور کې دکې مه ورکوه سبا د دې پښتون نه تاسو ته ناصور جوړ نشي خوددار سړی د په لاهور کې د کې مور کوه سبا د دې پښتون نه تاسو ته ناصور جوړ نشي خمار په غرمه سوري ته وغورځېده زمونږ په کور کې د باکیاڼې نه انګور جوړ نشي خمار په غرمه سوري ته وغورځېده زمونږ په کور کې د باکیاڼې نه انګور جوړ نشي ما درته ځکه ووې مړ مې که خو پټ پرده کې سرګن مې مه وژنه په کلي کې دستور جوړ نشي ما درته ځکه ووې مړ مې که خو پټ پرده کې سرګن مې مه وژنه په کلي کې دستور جوړ نشي داسې خولې وړاندې رستو مه ځه راځه دومره د ټینګې نه د شیخ نراج کپور جوړ نشي داسې خولې وړاندې رستو مه ځه راځه دومره د ټینګې نه د شیخ نراج کپور جوړ نشي تر هغې ګپ دی چې سپرلی به راځي امن به شي د هر وزیر نه چې د دې خاورې مزدور جوړ نشي او که عمر نشته نو تلوار کوه عمر شه کنه که عمر نشته نو تلوار کوه عمر شه کنه شرابیان بیا ګرځي تالان د چاپلور جوړ نشي منم چې تاسو خو بمونه تجربو ته راوړئ خو د دې غرونو نه هم تاسو ته تنور جوړ نشي او موړې ساته وګې اکثر په مړو چک لګوي بس دومره پام کوه منظر نه چې مجبور جوړ نشي ډېره مننه جي بالکل خامخا برته سویلنګیال صاحب ته د کلام ډالۍ کوم خود لیونی شوی دی خودي لیونی شوي ده خود لیونی شوی دی خودي لیونی شوي ده او مینه په ډالرو پسې مري لیونی شوي ده چغې دي د چاینا په باجوی خوب نه وویستم راشئ پاکستان کې ازادي لیونی چغې دي د چاینا په باجوی خوب نه وویستم راشئ پاکستان کې ازادي لیونی شوي ده ګرځي جینکو پسې یو څو لنډران لو په لو شپه د ازادۍ څه د بیخي لیونی شوي ده باده د جانان د بنګړو شرنګ راوړه چې ماته شي بادا د جانان د بنګړو شړنګ راوړه چې ماته شي خوري مې په ماحول کې خاموشي لیونی شوي ده ما ته وایي زه دې د جنت ذمهواري اخلم دا د دې یقین دی که غلطي لیونی شوي ده ما ته وایي زه دې د جنت ذمهواري اخلم دا د دې یقین دی که غلطي لیونی شوي ده اوس مې ورته کټ مخې ته کېدی اوس په ځان نه ده مور مې د اواز سره وختي لیونی شوي اوس مې ورته کټ مخې ته کېدی اوس په ځان نه ده مور مې د اواز سره وختي لیونی شوي ده لاړه اوس به راشي دا د راغله اوس به بیا نه وي واب د هاوس بند ساته بجلي لیونی شوي لاړه اوس به راشي دا د راغله اوس به بیا نه وي واب د هاوس بند ساته بجلي لیونی شوي ده ناسته وه د رور قبر ته خوره ورته وایي چې خوب کې ورته مه راځه امي لیونی شوي ده ناسته وه د رور قبر ته خوره ورته وایي چې خوب کې ورته مه راځه امي لیونی شوي ده تور د زهرو ډک د کارخانو لوګي اسمان ته ځي دا ترقي نه ده ترقي لیونی شوي ده ختم دي وړه مور مې خانک وهي زه لاس وهم بده ورځ د مونږ رانیستي لیونی شوي ختم دي وړه مور مې خانک وهي زه لاس وهم بده ورځ د مونږ نیستي لیونی شوي ده تور بربنډوي په یو ظالم کې حیا نه پرېږدي لر شئ د منظر صاحب شاعري لیونی شوي ډېره مننه ورد دی چغې دي ناتار پکې شورو دی
ویر دی چغې د ناتار پکې شروع دی پښتونخوا د انتشار پکې شروع دی تماشا کوه ماښام به لمبه اخلي ستا د سترګو انتظار پکې شروع دی په دې زړه کې مې دا کړنګه کړونګه اوري مرمت قومکار پکې شروع دی فرښتې راکوزوي اسلام آباد ته د خدایانو سیمینار پکې شروع دی 4.5 کروړه پښتون خیر دی که جاړي د 500 کسو روزګار پکې شروع دی نن مې سترګې تا نه دي اړولي سرې راووتې خمار پکې شروع دی هغه ځای چې ما اخیستی و خپل کور ته د پنجاب د پیر مزار پکې شروع دی منځ به کور کې وکړم اوس د جومات نه تجارت د کاروبار پکې شروع دی داسې ملک ته به مرغۍ د کومې راشي حفاظت چې د خامار پکې شروع دی هغه تنده اوس په کلي نه ماتېږي هر یو رسم مستخار پکې شروع دی اوس د وتړي اواز که څوک نران وي د منظر غزل په جار پکې شروع ډېره مننه جي ډېره مننه جي